او تو وصیت وکا پا شرطن چه زد خپلم زکی پا دا مانس که مدفن کئی یقین اومنا چه بچون ده پتا مشوراو که چه بابا دماغ که فار کو چه پا مانس که قبر ویر کو دم زکی نکشا خارو پیگی بیا کلا ٹکچر پا که گرزدائش ایده زمن تا میراس ویر کوم لیکن اخپل خیرک تا و اخپل بچه تا میراس نویر کوم حتی زن کسون خو یتیم تا غالوی دوریر بچای ویر پوتی وی بل یتیم ویر پوتی وی دای ظالم یتیم تا حقوق نویر کوی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه بہترین گرانا بہترین کیر پروی زمین کے آغدائی چه پوکیم کیر کے یتیم خوشحالوی او بدترین گرانا او بدترین کیر آغدائی چه پوکیم کیر کے یتیم پریشان او نرازوی آدھے خدای سنگا بدترین کیر دایا عزت من عرض میں دادا چه تو باب دا سے اوبسو چه خدای سر ابو چال نکو دکابو نکو کاروبار کے دے صفار پی نن نن فیصلہ وکا واللہ باللہ پوتی کی گی بیاب دے زمن مزے پو وئی بیاب دے ورنہ مزے پو وئی بل بچے پو دے مزے وئی تبو قسم باللہ پو قبر کے اغا خلات اوینے چی یو یو سکنٹ دے برداشت نہ دایا نن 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 دے کاروبار تجزیہ اخلا علماء سر پوچ پوچ کاروبار بندے دے سوچ وکا چی غلطی خب نوی کے سیت خب نوی کے او کدی چا حقوق وی نن نیوی تا واپاس کا مخ کدی اغنا چی پا میدان قیامت کے سڑائی بے دی رب پا مخ کے شرمی گی دی سردار کونین پا مخ کے سڑائی بے زلیل کی گی نن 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 مسلمان تا حقوق واپاس کا تو با داغ دو او فرمائی چی چا دی چا مزکا لون دیکڑا سمرائی لون دیکڑا تسام پا خدای پا قیامت کے بے دی مزکنا غڑواندائی جوڑ شی منائی بو جوڑ شی تر اوو مزکی راسی بو داغا مزکا دی تو پا غوڑا کی پرتاوی تمام دنیا پا مخ کی با شرمندہ و زلیل وی لڑوی نن نبو توباو بسم کدی چا حقوق پا مو بوندی وی کسیگ میں نرس کڑا وی کسیگ میں پریشان کڑا وی بی اللہ رحمان دا اللہ رحیم دا کریم دا انشاءاللہ بیتا انتظار کا چی چکسم خدای پاک مو تو سر جوڑا کی یور درست شریف تیر کئیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رضیت باللہ ربن وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرات علماء کرام او دیدے علاقے دیر غیور کشرون و مشرون یقیناً چی سڑائی دا دیتو سے اخلاص تا کسی دا محبت تم کسی نو دی انسانیت او دی بشریت پا تقاضا ای سڑی زڑ دا او غوڑی چی سڑائی بدال دیر کی او بیا دی تمام کائنات خالق و مالک آغا رب چھ دے تمام نظام دے زرے زرے نہ خبار دائے یقیناً دے ایغ سخا او دے ایغ عطا ورکڑا آخو دے دے ضرور بے ضرور تقاضا فرمی چھ اللہ میں کتستا بدال روکی عزت منے اگرچہ اول میں سب موضوع بلا پا ذہن کیوا خوچ دے قری سیب دے اللہ تبارک و تعالی دے کتاب
دا مبارک الفاظ په کیم انداز تلاوت او فرمیلو د زړه نقشا مې څو بل طرف ته بداله شوا. د تمام کائنات امام اکای نمدار فخر کائنات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بے ابی و امی یو معزز فرمان دائے چے تمام امم تا او تمام انسانیت تا بو پتسو و چبون دے ناز او فخر وی دے مو امت تا دے رب پا کلام فخر دائے. دے حدیث پا زل کے حضرات علماء کرام ایوا واکیار نکل کڑی دو حضرت امام قصائی رحمت اللہ علیہ دے قراوے پو دنیا کے عظیم یو امام دائے. امام قصائی رحمت اللہ علیہ دے اللہ دے کتاب یو عظیم خادم دائے. دا چې کله وفات شو نو چابل عالم په خیب کې ولدو او عرض یې وکړو چې حضرت تو خود خدای دې کتاب خدمتی نه کړی ول دې الله کتاب او تو داسې په خوشاوزی فرمیلو چې خلک زړې تختیب دې بدلولې او پزړه کې نن نقشې به تو تلاوت سره بدلې دے. الله پاک د خپل کتاب د خاطر تو سره څه معاملہ فرمیلا. حضرت امام قصائی رحمت اللہ علیہ اے عالم ته فرمای چې د مرگ نورستیا الله تبارک و تعالی متخصصی اکرام نصیب کړو او حتی دمر پر الفاظ رو غلی دی چه آغا پاونے دی سر زر نا اللہ پاک روکڑے زکا چه مت اللہ او فرمیل چه دی کیم کتاب براہ راست مصرو پومانس کے بلا بلا وستانوا او دی کیم الفاظ دی کیم کتاب چه براہ راست مصر تعلقو اے قصائی تو با آڈیر پا خویگ انداز بندی اومد تا پشکولو وی چی دمر احترامی روکڑو چی پاونی آئی دی سری زاری روکڑے خدای مخ کی وا خبر کی آغڑیر درد مندو. حضرت قصائی فرمائی چی اکرام اکرامو احسانات احسانات وال خوی عظیم احسان یہ دار نے اکڑو چی اللہ تبارک و تعالی دی مرگ نباد دی اخپل پیغمبر سر ملاو کرم اوی چی اکای نمدار فخر کائنات چی کل از ولدم بی ایموت اوی چی تا کسائی نئی موت اوی چی بلا یا رسول اللہ ز کسائیم ادی قرآن حادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا تعجب سر ایمونا پاتا اکڑا چی تا اگا کسائی نئی این آغای قرآن حدیم ویچی مو چی بلا یا رسول اللہ زاغای ویچی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مت او فرمیل چی ایک کسائی دی خدای دی کتاب تلاواتر تاوکا. امام قصائی فرمائی رحمت اللہ علیہ چی سورت صفات میں پیرا لس آیتی نبت تلاوات او فرمیل پا قبر کے او دی او ایغ نبی دی مو تلاوات اروی دو چی پو چاخ پلر نزل شوائی دائی اوی چی کلمی چی لس آیتینا تلاوات او فرمیلو سردار کونین فخر کائنات بی ابی و امی مو تا او فرمیل چی ایک اسائی پو میدان قیامت کے دائی توسی گوندے خلق بوندے دی تیرے امم پو مخ کے مو تا فخر دائی دی تیرے امم پو مخ کے چیزت سیکھ پا نمونا کی پیش کوام اے امام قصائی تس غند خلق پیش کوام بیا متا پا دے فخر دائے نو عرض میں دادائے چیز دے عظیم کتاب تلاوت اللہ دے لفظ لفظ قبول کی اللہ دے ہر رکو ہر سجدہ قبول کی اللہ دے بیدہ تس دے محبت قبول کی.
عزت منه مش نمنای خروار عرض کوم په دې ټیم یې سړی زړه ډیر څه غوړي که سړی د الله د کتاب فضایل شروع کی نو دا وړې خولې او دا په غیبت ککړې خولې دا د روزۍ پته نه لګېږي چې څه کې سم روزي دو په دې ککړې خولې او خدا نخواسته څه په دې خولې نه دی شوي د رب د کلام فضایل په دې بیانول دا نه ممکنه دو یقینا مو حافظ صاحب ته دا مشوراوي چې دې ورځې د پره داسې څېږي عالم ورغوړه چا غزون وی استعداد الله ور کړی وی علم الله ور کړی وی چې په دې علاقه کې صحیح نمائندگی د قران او حدیث وکی خو بهر حال عزتمنه تو سې دې هغه شفیق او مهربان رب پنوم دلته جمع شوی ای چې دلته څه بل امید نشتا دلته سیک چاته بل څه نه ور کوي صرف په دې خاطر دلته جمع یو او عجیب حسن اتفاق دادای چې و طرف ته رمضان المعظم او بیا د مغفرت اغه شپې بالکل اخیری لمحات اغه لاش په د رحمت چې الله په دې کې خپل بندګون سره د پیرا پیرا د رحمت وعده کړی دی اغه لاش په نن پیرا شوه او دا ورسره اغه ورځ اغه ایام شروع کیږي چې چاته جهنم واجب شوی وي او بیا رب ته څه التجا وکي اغه خال کې مغفرت باپ د بکی ایام کې الله نصیب کوي څه عجیب حسن اتفاق دی ایو طرف ته د جمع مبارک شپه دو او بل طرف ته د رحمت او بیا اغه شپه چې جهنم نه برب خلق ازودوي د اغه په د مابین کې شپه دو او بل طرف ته د الله اغه عظیم کتاب چې حتیب الانبیاء فرمایي چې په میدان قیامت کې به په دې متفخر وي د اغه خاتمه او بیا مسجد او بیا مدرسه او بیا دغه اجتماع الله دا هر لمحه لمحه په خپل دار کې قبول او فرمایي عزت منه الله اغه رحیم او اغه کریم او اغه مهربان رب دی او د اغه په نوم دلته جمع شویو سردار کونین فرمای چې یو مسلمان ولګیږي او په خپل دعاګونه کې دا الفاظ استعمال کی چې دا کیم خلق دی دنیا نه لور دی په قبر کې پروته دی نه معلوم چې الله پاک په څو څکر گیر کړی دی او دا مسلمان دلته لګیاوی الله پاک ته زوري کی چې اے الله مسلمان سړی او مسلمان خزه مغفرت نصیب کې الله مغفر لي ولوالديا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات یعنی مسلمان زناناتا او مسلمان مردناتا دی الله نبی فرمایي چې کیم بندا لګیاوی دعاګون غوړي نو دته به الله کیم بدال ورکوي سردار کونین فرمای چې څومره دنیا په قبره کې پرتا دو او د کیم وخت نه څومره خلق د قبره لوند دي د الله نبی فرمای چې د هر مردنا په بدال کې او د هر زننا په بدال کې د سړی ته الله یوای ونی کی ورکوي د آدم علی السلام نرونسا ترنن تاریخ راسه دا سمره په لکاوه او کروڑاوه په ارباوه خلق د قبره لون دی دی او تو دی دی پرا دی خدای نمافی و غوخته ایغه تا چه سمره فایده رسیگی لیکن دی تو دمر زخیره جمع شی چه دی هر سڑی سڑی پا بدال که دی ار زننا زننا پا بدال که الله تو تیوا نکی در کوی نو پا کروڑاوه پا ارباوه نکی دی پا یوا دعا که جمع کری سمر رحیم دای سمر کریم او مهربان رب دای سردار کونین فرمان مبارک دای بی ابی و امی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی اللہ نبی فرمائی چی یو مرد صالح وفات شی یو نیک سڑای وفات شی
او دی وفات نورست یا یو دم دی دا پا درجات که لویولای روشی یو دم یه نمبر جگی شی او یو دم یه ترکی وشی پا قبر که دای عرض وکی چه عجیبا وشوا زچی پا کم نهج روانوام پا کم مقدار روانوام اچانک دا دومره لوی درجات دا ویلی متنصیب شولم سردار کونین فرمای بی ابی و امی چه جواب بویتا ملاو شی چه پا الود که دی داستی چیگ نیک دای ای تا پا خپل دعاگونه که ید کلی زکر دی نمبری جگی شوی عزتمن دا مدارس دا مساجد دا اساتذه کرام دا تو تا بلبچه دا سی جوڑوی چه تا با بیا دی دلی دلی خور لونده قیدی پرتوی ای تو بچای با دی رب کلام تیروی او پا دعا که وی چه ای اللہ میر میں معاف که ای اللہ پلور میں معاف که یو دم با اللہ ای تو نمبر جگی عزتمن اللہ دیر شفیق دای اللہ دیر مہربان دای اللہ دیر کریم دای سردار کونین فخر کائنات امام الانبیاء خطیب الانبیاء نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بی ابی و امی فرمائی چی کل دعا مسلمان خپلا کی ملاوشی خپلا دعا مسلمان خپلا کی ملاوشی او بیا یو ولگی گی پو مو درود شریف پیش کی او بل ولگی گی پو مو درود شریف ویئی اللہ دے تو فکر تنصیب کی سمر شفیق و مہربان نبی دے او سا عجیب تعلیماتی رو کڑی دی زو توی بے رہبر نیو پریخی دے غام پا خالات کی مو رہبر دے دے خوخی پا خالات کی دا آقا دے مو رہبر دے پا غربت کے پا ملدرائی کے پا سفر کے پا حضر کے پا ہر قسم خالات کی زب لسنی ولیم او براہ راست میر ولی ای دے نبی نی مو میرا قربان شاو پلور ما میرا قربان شاو عزتمن دای فرمای چی کل دوا کسون خپلا که ملاو شی او بیا دوارا پو مو بندی محبت تی واجن درود شریف ویئی اللهم صلی علی سیدنا و مولانا و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمای چی کل دای ملاقات وکی یو یا پو مو درود ویئی او بلا پو مو درود ویئی دی اللہ نبی فرمائی چی کڑی گنائی نخی خود معاف شی چی مستقبل کئی خدای گنائی نماف کنز العمال کے دا حدیث پاک دای البتاو اس رلی کلی دی چی سواغیرہ گنائی نا تیر خی خود معاف شی سمرہ او تی گاو تی مو استعمال کڑی دی سمرہ دی ایران توران مو خبر مو کڑی دی او سمرہ گاڑی واڑی مو کڑی دی دی اللہ نبی فرمائی چی پو دی کام عمال تیر یا اللہ معاف کی مستقبل کیا خدای گناہینا معاف کی چر رونوی آغا گناہینا سمر مہربان رب دائی سمر شفیق رب دائی سمر کریم نبی دائی سو عجیب تعلیمات یہ رکڑی دی اللہ دا دہار لفظ لفظ دے احترام تو فکر تنصیب کی عزت منے دے ہمدردائی دارسی رکڑی دائی امام الانبیاء فرمائی بے ابی و امی خدای دے مک پس سنا کے ہمدردی پیدو کی نن خو دایو شیر میں ابل کلا غلبن دلتا در کڑے ہو چے کتو وائے چے زیم او زوائیم چے زیم نبا توی نبا زوام خو کتو وائے چے تی او زوائیم چے تی ہم با توی ہم با زوام چے تو پو مو جارے گے زو پو تو جارے گم قسم دے دا دنیا بو جنات جناتی بہترین فیضا بوی چے بچائے پلور تا ہے چے ابا جان سخو کم دائے او پلور بچی تا ہے چے بچو خپا خو نئے وریر دے وریر نا جرے گی خوریے دے مما نا جرے گی مما پو خوریے شفکت ورر پو تر تر پو ورر سو بہترین فیضا بوی سو بہترین خوان بوی نن خو عجیب خلات جو شوی دین نن خو دے بندے ورست بیا خبر عرض کون بھار خال ہم دردائی دین دائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معزز فرمان دائی چی یو سڑائی ولگی گی دو ورست ملگری بی دور یائی یو سڑائی ولگی گی یو نبینائی ولدو آورز میں دا جماعت کے دا حدیث پاک مختکڑو یو سڑائی ولگی گی نبینا سڑائی ولدو پستر گی وطان نبینی چیر تا پا گلے کی روان دائی چیر تا بزور کی روان دائی او تر اغلی دلوس ندی ونی و دی ہمدردائی مظاہرہ دی وکڑا دا نبینا سڑائی در وستور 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 دی اخپل کیر تر دروزے پیرا در ورسولو دی عرب عجم امام فرمائی چی 40 کبیرہ گو نئی نبی خدای معاف کی د
دیو نبینا پا همدردی بنده چه صرف پلیار بنده سیخی آن تر کر دروزه پر ایر ورسوه گره دولتای پا دی حدیث پاک که تصریخ پا کڑی دو یعنی کلا چه مطلق گنائی نایده شی بیاس وغیراوی نغرازوی دولتای تصریخ پا کڑی دو چه چالیس کبیرا گنائی نبی خدای معاف کی او علماوی لیکل دی چه سلویر کبیرا گنائی نا یو دوا دری چار کبیرا گنائی نا کنره د نوی کړي خدای نه مافی او نغوره دا چار کبیره گناینا د جهنم طلاق دی پورا کافی دی دا کافی دی چې الله نه سړای مافی نه پوري لیکن د دې هم دردی په وجه چې نبینا د انتر کیر دروازه را سه بیتلو 40 کبیره گناینا د رب معاف کوي. البته علما کرام لیکلی دی چې دولته خو اگر چې د حدیث پاک کې تصریر غولیدو خود کبیره گنای مافی د پورا توبه لازمی دو چې خدای ته بدایي چې الله معاف میکای مو توبه دو. بهر خل عزت من رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمان مبارک دای چې پیواله کا کې یو مړی وشي یو مردا وشي او دا مردا درې گوانډیون روشي ګورای بهترین اخلاق تا زپ دنیا کا ضرورت لرم او زو د مرگ نه بعد او ته ضرورت لرم. بهترین اخلاق دا لازمی شاید یو مردا وشو او دې مردا درې کسون گوانډیون روغدل او دې مردا په خوشو کې اوې چې دا ډېر بهترین سړی وو. اگر چې نن خو چې زه مړ شم چې مو گوانډیون به څومره پټه صدقې کی چې دنه خو خلوص وو. لیکن حدیث پاک دی چې کله مردا وشي تو داسې کردار ادا کړی دی چې گوانډیون د تو په مرګ باندې خفا دي او درې کسونه گوانډیونو د گواهی پیش کړه چې دا څومره بهترین سړی وو. وس د رب کرم ته کسا وی چې الله پاک خپل فرشتې ته وفرمایي چې اے فرشتې گواه اوسېږئ مو د خپل درې بندګونه گواهی د په حق کې قبول کړه اگر چې د مو په علم کې د خلاف نه را خبرې دي د کړي بل څه دي زو دا سره خبر یو ادی د کړي د دې قابل دي چې زه ون سم دای خو لیکن ایمو بندګونه د په برا کې گواهی د خسړې تو پیش کړه لہذا په یغه بند فیصله د مو په علم کې چې سبي عام ته معاف دي. عزت منه رحمان دای رحیم دای مهربان دای کریم دای رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمان دای چې کله دعا کا سن ملاو شي پخ پلا کې یو وتا تبسم او فرمی بلبل ته مسکراهټ او تبسم او فرمای خدا وی دے رب دے پورا شیطانات دے پورا نوی ملاو شول یو وتا چهره شایستا ونی وا بل بل تا چهره شایستا ونی وا دی الله نبی فرمای جدائی نہ مخ کے مخ کے خدای دی دوڑے گنہی نہ معاف عزت من رحمان رحیم پکر کے جمع یو دی رحمان رحیم ذات کتاب تلاوات وشو یقین کڑے لرا دی مغفرت شپے تیرے شوے دی جہنم نہ دی ازودی اوریز شپے داخلی گی و دی ما بین کی یہ چے سمر صدی دی تینن خدای تا پیش کا تی بیا تا مشاکا چے بیا سکی گی یقین او منا دا په دې ختم کې مصر یو ملګری پاکول شریکو بیا پاغه مسجد قبا کې تقریبا ختم په خوشو کې بیا موته وې چې مو په دې ختم کې رب ته درخواست ور کړو او وی چې زه په پوي شوم هغه چار مې الله تر روان کړی چې کیم برا کې درخواست ور عزت منې تو دې خبرې په دامانز مانز کې فیصله وکا چې نن به زه خپل کګیا پر رب سموم او د مسلمان کګې او ګړې وړې باز په خپل رب باندې سموم دا فیصله ته وکړه. عزت منې عرض می دادای چې دا رحمان رحیم دا مهربان ذات د دو د رحمت نه به زه غلطه استفاده نه کوم. ازن سړی دا سوچ وی چې دا سو کې خلی د پښتو کې دای چې دال بدل غوګی نه دا سو کې بس د توبه وایستا دای معافه شو د سکړیان دی په زندگی کې نا ورنه دا سن دو توبه مطلب دا دای چې په کیم ګناه کې زم مبتلایم ابي فیصله وکم چې دا بیا زنه کم دی نوس منجلس کې کچر د مو خلیاد اسلام خلاف د الله د نو کې ویس ویس فیصله وکم چې اے الله چې ته په دې خلیا خفکه کې نن نه می دینه توبه دو
او کچر زپ غیبات کے مبتلایم اے اللہ چ دا غیبات دم رب بدترین شاید ہے چ دا دے اخپل وریر غوخی خوڑل دی او اے اللہ دا غیبات دم رب بدترین شاید ہے چ قیامت کی بزا اخپل نیک اعمال دتا ویر کوم او دے دا بد اعمال بو مترو کولے کی گی دا سو بیا فیصلہ کی گی اے اللہ نن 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 میں توبہ دے توبہ بیا دیتا یای او درویغ دا دم رب بدترین اعمال دا چی کیم سڑای درویغ جملہ دے خلین او بسی سردار کونین فرمائی چی یو مل رسے فرشتے دے دا دے خلی دے بدبوی نا منڈے اوئی اے اللہ دم رب بدترین اعمال دا خدا نن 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 میں دے ایران توران دے درویغ خبر نا ویس ویس توبہ دے عزت من طیبت مشاکا چې د رحمان و رحیم رب په مخ کې زه هغه ګنا چې په کیم کې مبتلا یم ځنې خلک دا ګمان دی چې لکه دی مګ ځوانون موبایل کسی دای لکه چې خلی په بدخله کوي کې دی نه د دې موبایل ګنا سراسرا په دې نه هټ کر عظیمه د خدای بدی دادو چې ته په سود کې مبتلا یې ته د کندورا کې ته کاروبار کې تو کلا دی عالم نا پاتا کڑی دو دی خپل کاروبار پا برا که ازت من لگی ترخی پا دی خطیر عرض کوم چی ایما خی داسانو دو چی خالی داس وکم بیا زماف شوم نا چی پا کیما گندگای ککاریم ایده گندگای نا خدایا ویس ویس دی متوبالو ازت من میراس پا مسئلہ که زگیریم نن زمن تا ایڈیروم لیکن لنه مو شڑلی دی او ورنه تا ورکوم زمن تا حق ورکوم خو لیکن خواندی می شڑلی دی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بی ابی و امی چی چیگ دی میراس نا چیگ مخروم کی دی میراس نا چیگ چیگ مخروم کی لیر دی مخروم اکڑا خیر دی میراس نا مخروم اکڑا سرنگ دی چه دی بچی حق دای دیو بچی هم درنگ دی دوی لین حق دای چی سڑی یو بچایوی دوی لینوی دا بوتول جایداد ایده دی مر نباد پو منز نمیگی دی بچی چه سمر حسا کی گی دوم رای دی دوی بچی خسا کی گی لیکن مو سارا دی خبر سوچ ندائی کڑای او فرمای چی کیم کسون چیک دی میراث نہ محروم کی پو میدان قیامت کے دے تمام انبیاء وے پو مخ کے رب دے دے خپل رحمت نہ محروم کی زنن زمن تے ڈروم بچائی تے نہ ور کوم او زینن اخپل خیر تا کم از کم سات نہ دے کڑا چ خیر کے اے تو دے مو پ جائیداد کے خساد او بچائی دے تو دے مو پ جائیداد کے خساد او او دے زمن تے ڈروم چ دا زای چ کلا دے مو گاڑے دای نو یقین و من ای دو تمنا دادو چه کلمه دا پلور لرشی چه دا گاڑی که زده سلوس وانسم یقین و من ای دو تمنا دادو چه کلمه دا پلور لرشی چه دا گاڑی که زده سلوس وانسم او تو وصیت وکا پا شرطن چه زده خپل مزکی پا دا مانس که مدفن کئی یقین و منا چه بچون دا پتا مشوراو که چه بابا دماغ که فرکو چه پا مانس که قبر ویر کو دا مزکی نقشا خارو پیگی بیا کلا ٹکچر پا که گرزدائش ایده زمن تا میراس ویر کوم لیکن اخپل خیرک تا و اخپل بچه تا میراس نویر کوم حتی زن کسون خو یتیم تا غالوی دوریر بچای ویر پوتی وی بل یتیم ویر پوتی وی دای ظالم یتیم تا حقوق نویر کوی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه بہترین گرانا بہترین کیر پروی زمین کے آغدائی چه پوکیم کیر کے یتیم خوشحالوی او بدترین گرانا او بدترین کیر آغدائی چه پوکیم کیر کے یتیم پریشان او نرازوی آدھے خدای سنگا بدترین کیر دایا عزت من عرض میں دادا چه تو باب دا سی اوبسو چه خدای سر بچال نکو دکاب نکو کاروبار کے دے صفار پی نن نن فیصلہ وکا واللہ باللہ پوتی کی گی بی آپ دے زمن مزے پو وئی بی آپ دے ورنہ مزے پو وئی بل بچے پو دے مزے وئی تب و قسم باللہ پو قبر کے آغا خلات ہوئی نے چی یو یو سکنٹ دے برداشت نہ دایا نن نن دے کاروبار تجزیہ اخلا علماء سر پوچ پوچ کاروبار بندے دے سوچ وکا چی غلطی خبنوی کے سیت خبنوی کے او کدی چا حقوق وی نن نیوی تا واپاس کا مخ کدی اغنا چی پا میدان قیامت کے سڑائی بے دی رب پا مخ کے شرمی گی
د سردار کونین په مخ کې سړای بیا ذلیل کیږي نن نن نه مسلمانانو ته حقوق واپس کا توبه دا غدو او فرمایي چې چا د چا مزک لون دکړه سمره لون دکړه قسم په خدای په قیامت کې به دې مزک نه غړوندای جوړ شي منه به جوړ شي تر او مزک را سبو دا غ مزک د تو په غوړه کې پرتاوي تمام دنیا په مخ کې به شرمنده او ذلیل وي لوړوي نن نه به توبه وبسم کدی چا حقوق په مو باندې وي کسیګ مې نارس کړای وي کسیګ مې پریشان کړای وي یا الله رحمان دی الله رحیم دی کریم دی ان شاء الله به ته انتظار کا چې څه قسم خدای پاک مو ته سره جوړه کی یور درو شریف تیر کيم عزت منه دی الله جوڑا به داسا جی بادو حضرت سفیان سوری رحمت الله علیه دا په دی امت کې یو څیک دای مخکې دی انا چې د خبره وکم اې د په برا کې حضرت احمد فرمای دا یو بل عالم دای دا ورسته قصون خو پریشان نه ډیرو پکای مکای بنه یو خو الله دې دی په بدل کې د قیامت ګرمي ټوله تاسو نه کی اللہ ہم دا دے قیامت دے ذلت نہ وستی خدای ہم دنیا وزلوا حضرت سفیان سوری رحمت اللہ علیہ دے توبے پو برا کی وا خبر کری دو خو مخ کی دے ایغنا حضرت احمد فرمائی دا یو علم دا چھ مو خیب ولدو چھ میدان قیامت قائم دا او چھ عجیب حالات تی خود خدای دے عرش لون دینا یو اوز کوین کئی اوز کی بیا د خبره د تکم اوال په دې کې د صف فضایل دي یو اوس کوین ک اوز الگوی داس یای ابو عبد الله د ګوت ترکسای ابو عبد الله ابو عبد الله ابو عبد الله دا سلور ک سوندا حساب کتاب نه مخ کې جنات ته داخل شي حضرت احمد فرمایي چې مو داخب ولدو دا د الله د عرش لون دنه دا اعلان کړو یو مندی دا ندال گولا او وی چه مجھ وقتلی و طرف تا نو ایمو پسان که فرشتا وی لڑوا ملائکا وی لڑوا مو تا اووی چه دا ابو عبدالله دی سلویر کسون نومین او خستل دای چیک چیکیه دکرلو اللہ اکبر وی چه ایغی فرشتیر تا اووی زاوال اغا الفاظ نکل کون وی چه ایغی فرشتیر تا اووی چه یوی مالکیه دکرو او یو سوری دکړو او یو شافعی یو احمد بن حنبل رحمهم الله یو امام مالک صاحب چې د فقه یو عظیم قائد دی په مدینه پاک کې قبر مبارک دی او یو دا سفیان سوری چې چا خبره ده کم یو دای دکړو چې دا ابو عبد الله دی یو امام شافعی رحمت الله علیه د فقه عظیم قائد دی او یو امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ چہ دا دی قرآن دا سے حادیمو چہ دی قرآن پو سار بنے محتسم بے لا پو دورے ہوولو کوڑے ہی ویرکڑے او بیا پو جل کی ویچا ولو او بیا پو ملا بندی ٹیٹ شو لانڈا خبر دا چہ کلا دای وفات شو دی علماء وی درے اقوال دی یو قول دا دا چہ دا پو جنازا کے دیار لسلہ کے خالق شریک ولو پو ایغ واقع او یو قول دا دای چې د په جنازا کې ولس لا کې خلق شریک ولو دا د قران خادم او الله په دنیا کې یو اعزاز ورکړو لیکن انجینیر روغلو امزکه وک چلا نقشې جوړ کړي چې په دې امزکه کې څومره خلق زیږي اغه فیصله وکړه خپل نقشې دل یارې چې د په جنازا کې 25 لاک خلق شریک ولو او کله چې یهود نه سوراوی د جنازا ول د 20,000 کفار اې د جنازې دل په ټیم کې په اسلام مشرف شول شل زره که سونه نن خو چې مو سیګ وینی اسلام نه منډه کوي ایمو اخلاق چې سیګ وینی ایمو کردار وینی ایمو گزارا وینی گوندی سرا ایمو بدترین کردار وینی خل دی اسلام نه معازله منډه کوي لیکن اغه داس خلک چې ژوند خې ژوند وو د مارک په ټیم باندې شل زره کسون صرف جنازې ته کسې په اسلام مشرف کی الله دا شایستا اخلاق کرتا نصیب کی پدې پرې بیا یو جلک خبره کم حضرت سفیان سوری رحمت الله علیه دا کیم سرور کسونه عبد الله ګونه کې ابو عبد الله کې چې چا نوم دای
دا سفیان سوری فرمایي چې ایمو په گاوند کې یو سړی وو، نو هغه شروبی وو او ډېر په بدملای باندې مشهور وو. هغه وفات شو، چې وفات شو وی چې مو څنګ ور کړو زون مې په کېر کې غلای کړو، چې دې سړی په جنازه کې شرکت سره ټیک نه ده. او وی چې الله شان ته کسه زخه بیا ولای شوم، چې دې وخت یو لوی ولی الله په حب کې مت وی چې سوری د گوانډي په جنازه کې دې زون شریک کا، سوری د گوانډي په جنازه کې دې زون شریک کا. عزت من چاته د سیک په کام نظیر نه کس، او داس د سیک فیصله نه کی چې دا هغه او دا داغه دا فیصله به وخت ټیک نه دی. او دی خدای علم بو کی بو چې څه فیصله شي وي. نن به زه په منبر نو سم خدای نه خواسته سبب څه کیږي، او نن به یو چرسی بانګي وي سبب ایغه بیا بیړه پار وي. نو حضرت سفیان فرمای رحمت الله علیه چې مت و چې اے سوری د گوانډي په جنازه کې د زون شریک کا. و چې زه زر زر جګ شوما چې دې کې خامخاڅه راز شته. ورغلم جنازه نه مخکې مخکې مې د کور ول نه معلومات وکړل چې دا سړی چې کله وفات کېدو بیا یې څه حالات ول. الله اکبر، الله اکبر، الله څومره رحمان رحیم ذات ده. آخر ولا که سن وته فرمای چې حضرت دا خو ته پاته وا چې دا خو نشه یو اې دې خو شروب استعمال ول دل منځو خوان دی نه وو و مختلف گندګۍ کا کار سړای وو. وی چې خو چې کله زن کدان شروع کېدو اے مرګ په بسترا پرېت وو. او وی چې اسمون ته وکتل مړې مړې ویښ کې پروغله، او بیا یې دا ټکی وکړل چې د دنیا او د آخرت مالکا، اے د دنیا او د آخرت مالکا په اغه چا رحم وکا چې اغه پولیس کې نه دنیا شته او نه آخرت. بس دا ټکی وکړل او مړې مړې ویښ کې پستر ګرتلې باستر گی پچکړې دنیا نار مې شاده پرابو. حضرت سفیان وته فرمای چې بس دا ټکی دی چې رب سره تمام گنگای په منزل دی او د رب سره تعلقات به حل کړي دی. الله الله داسه شفقت ته داسه کرم دی. ای تو په خدای قسم چې دا رب دې قابل دی چې زه خپاکم متصب څلنګ مې وته ولای دی. پار گلای گلای کې خپاکم، پار بیٹک بیٹک کې خپاکم، قدم په قدم مې دې رب خپګان ته مونږ یاد کړی دی. ادی بن اسرائیل یو مشهور واقعادو په زراو زراو ورې بوتو سه علما کرام بیان کړی دو پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتو هم عربی کې د کتاب توابین په حوالر نقل کړی دو. لانډ لانډ ارس کوم، مختصر غوند ارس کوم، اډره تفصیلی دو. حضرت فرمای چې بن اسرائیل دا یو مجرم ای ګنای په وجه بس خبره نه لنډوم، ای گنای په وجه بن اسرائیل یو مجرم دی کلی نه وشړلو چې ته پلیت یې ته ګندای ته نه سړای ای کلی نه ووزا. آ چې کله بار ووتو لره پیوا کند ولا کې وړول د ملنګۍ شپې تر ولې بیمور شو. حتی لانډه دا چې دا به د مل سړای په ظاهره دا په لانډ وخت کې تبه پروغلا تبه سخت شوا پیوا کند ولا کې وفات شو. دے اللہ شان تکسا، دے اللہ کرم تکسا، اللہ مہربانی تکسا، قسم پہ خدای کا دار بھی دے قابل جزائے خپا کم چہ ار وقت ہم خدای تے توبہ استائے، ار وقت پہ سجدہ وائے، ار وقت ہم دے رب نو مخستائے، ہر وقت پہ ذکر و فکر کیوئے او پہ تلاوات کیوئے، قسم دے چہ مہربان دے عزت من دا وروا. نو اول تا دا ظاہر بدا مالا چی خالک پہ نظر کے دائی دا وفات تا او پسنا جبرائیل امین اطلاع روڑا زدائی کا، جبرائیل امین اطلاع روڑا چی اے پیغمبرہ موسیٰ علیہ السلام تا یئی اے موسیٰ اللہ پاک فرمائے چی دے مو دے اولیاء وینا یو ولی وفات تا. قسم دے اغا الفاظ دا سی دی دے مو دے اولیاء وینا یو ولی وفات تا پلنکیزی کے پریت تا ورشا غسلا ورکا والمینزا پوکا. او عزتمنه دا دای سیگو دا کلی خالکی دی بدملای پو وجه بونده کلی نشدلای دا دی رب کرم تا وکس. او تا فرمایی چی المینزا پوکا غسلا ورکا چا تا یایی ولی تا نیایی یو ملا تا نیایی یو طالب تا نا. او پا وقت که دی تمام انسانیت نا بهترین انسان تا موسیٰ علیہ السلام تا یایی چو ورشا ایمو پا اولیاوی که یو ولی وفات تای
او بل عجیب خبره وته کی الله الله وته فرمایي چې اعلان وکا چې څومره ډېر سي ګوننګور وي چې په جنازه کې شریک شي زبي ټول ګنای نه معاف کما څومره سخ مجرم چی وي او څومره ډېر ګنای نه کړی وي خو چې دې ولی په جنازه کې شریک شي اې دې شریک دې جنازه به زو ګنای نه معاف کما الله اکبر عزتمن حضرت صاحب فرمای خبر داس بیانوی چې موسی علیہ السلام د بنی اسرائیل ورپسې دی دړ دړ منډې دی هر یو کوشش کی چې په جنازه کې شریک شم زکا چې رب اعلان کړی دی د موسی علیہ السلام په خوله چې زد دیغه ای دیغه سړیا ګنای نه معاف کوم چې جنازه یو کی خال منډې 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 ایک انډولا کیا ملنګ پرېتا ہے کلی شړل ایدای الکه شړل ایدای پلکیر شړل ایدای دا ملنګ په کندولا کې پرته چ داسې روکتل بن اسرائیل ته چې پیغمبره دا خواغه سړای دای چې مګ د ګنای په وجه کلی نه شړل ایدای دا خواغه فاسق دی ولتا په عربی کې د فاسق لفظ دا خواغه فاسق دی چې د ګنای په وجه هم د کلی نه شړل ایدای یا الله پیغمبر حیران شو پریشان شو چې دا څه وشول یقینا دا خو مشهور پلید سړی و متصل د مجلس شری دی چې بیا اسمن نو وحی روغله بیا اطلاع روغله چې پیغمبر حقیقت دادای چې سړی اغادای چې خلک شړلای و سړی اغادای خو دې سړی په اخر کې یو کمال وکړو اې دې سړی چې کله زنکدان شروع شو بیا هی طرف ته مخوړول او بیا اڅک په نظیر ور نراغل قتل یې چې چیرته مې میر په نظر روشي چیرته مې بچیون روشي چیرته مې خیر روشي او بیا یې ګس طرف ته مخوړول او بیا اڅک په نظر ور نراغل اے پیغمبره بیا دې مسکین اسمون ته متر وکړه او بیا یې متر وې چې اے دے اغه چا ربا چسیگ نہ لری اغه غریبون خدا چسیگ نہ لری کچری تو په خدایي کې د مو په مفای باندې څه کمایر درمی او یا مو ته په سزورو کولې تو په حکومت کې څه اضافار درمی بیا زه سوال نه کوم او خدایا مو اروی دل دی تو په برا کې چرسی بنگی دے دومره وته پته نشته والا مو تو برا کې اروی دل دی چې تو یل دی چې زه غفور ایم او رحیم ایم الله زنن سیګنال رم زن خپل رم او نه پر دل رم و چې مو ته اسمون تر وکتل و خپل عجزی و غګولا الله وته فرمای چې پیغمبره ایمو د خپل عزت قسم وی ولته عزت ټکر ولدا اے مودا پخپل عزت قسم وی کچری د مجرم په دې ټیم د روی زمین تمام مجرمین په برا کې مونږه مافي غوښته وای ټول به مونږه معاف کړي وای دغه سره مونږه خپل مافي غوښته او دا سول کله د رد کول او د پکی مران کې مونږه مطالبه وکړه او کده د روی زمین تمام مجرمین متر مخته کړي وای ټول به مونږه معاف کړي وای عزت منه خدای قسم کدا رحیم کریم رب دے دیوی چې زای خپاکم او ز بل چر منډ ونه وایم او په بل ز سیخ یما کله په کاروبار کې خپا کوم کله په درویغه کې خپا کوم کله په غیبات خپا کوم کله په بد نظرای خپا کوم کله د میر پور په نافرمانی خپا کوم کله په نل منځ خپا کوم خو قدم په قدم منیات کړه دی د رب نارستیا تا پنا په خدای دا رب نه خپا کو دا صدا دا په سل لګیا یو عزت منه اخر کی وا خبر ارز کوم بیا دعا کو الله پاک دا د اسلام مطابق اخلاق ارته نصیب کی غالبا چې په اول کول بدلتا مکړیاوی علماء کرام دینی کے خلقے سلویر صفات لکلی دی او دی بعد خلقے سلویر صفات لکلی دی بس پا دی تلا که بزن و تلم دا تقریبا هر مجلس که دا خبر از زکا دخراو کون چه پا دی که می گیریو دی اللہ دی دستون دینی کے خلقے صفات دا لکلی دی چه مخ بی ویالوی دی اللہ دوست نیک انسان مخ بی ویالوی پا ویالا با دی ار سڑی سر ملوی گی عزت من پا دی سوچ وکی نن مو ویلی ختم کری دو نن مو محبت ختم کری دای که محبت می پوت دای غلط پوت دای اخپل عدی کرس را محبت نشتا
اخپل پلور سره محبت نشتا اخپل ترو ماما سره محبت نشتا کا محبت تا اغه غلط محبت تا عزت من دی واجنا فرمای چې د نیک خلک وا علامات چې مخ به ویال وی اور چا تجار جی ای اور چا جی جناب ای دا ویال مخ دا د نیک خلک وا علامات ایوا دویم نمبر کې د نیک خلک علما اغه نرم خلدو خوگا خلا خوگا جبا تو تاجی متاجی تو تاجر متاجر پا دا خلا بنده آغا الفاظ نا استعمالوی چی چاده خبگان سباب جور چی دا نرم خلا دا پستا جبا دا جار جی دا خوگا الفاظ دا دینه که خلکی و بلا علمادو او دریم علما دینه که خلکی نرم زلو دای پا ارچا بنده رحیم وی پا ارچا تای پا زلو که شفقت وی ارچا تای پا زلو که مهربانی وی پا غریب دردمان او پا یتیم دردمان پا گواندی دردمان او پا زلو که ارمشا نرمی نرمی و ده همدردی نی زلو داکوی دادی نیکی خلک بلا علما دو او سلرم نمبر که سخی لوسو لوسی سخی دای چه چپ مخویر دریمی درو پنون بیا ایلا نپو کی دا د دې نیک خلک د سلویر علامات دي علام د وستي چې کله ولټا کې دا بیا د خدای د دشمن علامات دي تریو مخ دې ولای دی ای چا زړه نه کیږي چې در لاند شي یو دا چې رنگ ای تیر وي دا تیر رنگ بد نه دی خو په دې رنگ د ترولی کې هغه نه نه غوسه چې دو هغه بد ده چې خلک د تورو خندای مکی الله په خپل کتاب کې تور لیکل دي نه لکه دا تیر رنگ بد نه دی خو دا تو چې کیمه کورای استلی دو دا کورا چې څیک لاند نه در درمی دا خدای ته مبغوزه دو او عزتمن دویم نمبر کې آغا لاند بیچا ژبا چې څیک دوی خبره د سره کی دا سه جواب ورکړي چې آغا غریب بیا سره په څټ ارقس نه مخ کې زیر کی دا شارټ کټ الفاظ دا ترخه الفاظ دا تیرا ژبا دا د الله پاک د دشمن الفاظ دی علام دا نو وسوتی او دریم نمبر کې ساخ زړه چې دا ګونډي چې دا وره نشتا دا گواندی چه دا پکای نشتا دا گواندی چه دا رجموتا و پرشمیتا پریشانه دای دا خدای پر جندرائی دای دا ساخ زرد سا دای دا دی اللہ دی دشمن زردائی دی نفرمان خالق زردائی و عزتمن سلرم نمبر که بخیل لوسو واس دی رسیگی چه چا تایوا بیٹری او خلی واس دی رسیگی چه جماعت تا لاس برای سیمت رو رید او واس دی رسیگی چه چا تا پا گرمی که پینزه پا کی او خلی چا تا پینزه شمسی او خلی او تا خجیر رون کردی خجیر خالک تاویر کوی قسم دی پا قیامت که پا دا مخ دا خجیر در روی چه واس دی بیٹری و واس دی پکی و واس دی سیمت دی برای و واس دی گدری و او تو خجیر و وار خالک تاویر کولی نو دی خپل واس خلاف چه کیم سڑای بخیل وی دا بخیل لوسا ده دی خدای ده دشمن لوس ته علام ده حفاظت و فرمای عزتمنه توبه پو برا که خبره وشوا خو توبه دا چه پو کیم گناه بنده گرفتاریم پو دی غیم منجلس که دی ایغینا توبه و بسما عزتمنه باس خبره می باس کلا دا خولیا چه دی اسلام مطابق وی کسه کاروبار خب ثبوت ٹھیک کوی سیمٹ خب جماعت تا ایرجن آباد رو رے گٹر خب ورستی اور رے خدا یو دایوا چار خو وس وس کڑائی شے آغا کیما علماء کرام لکلی دی چی یو سڑائی پو بیت اللہ شریف کے پو تواف لگیاوی یو سڑائی پو بیت اللہ شریف کے پو تواف لگیاوی لبائک اللہم لبائک خیر پو تواف کے طلبیاں نہیں لے کی گی یعنی مکی معظمی پو گلائی کے لبائک اللہم لبائک یائی او پو تواف کے خدای تر چیٹ سار روون دائی علماء لکلی دی چی پو دا تواف کی ننا چی یو سڑائی مجرم وی دا کیم گنانگور دائی او وی چه بیت الله شریف غلافی نیوله وی دا زلپ تار پا زر روپای دای ما دی اشنا زلف پا گیدای نیولی دینا او دا غلافی نیوله اندر پا دیغی خالات که یو سڑای مجرم دای او دی روزه مبارک مختا امام الانبیاء تا سلومینا که این دی سلوم پا تیم که دی خدای نبی بل طرف تا مخو نگرزوی دا مجرم کیم دای خپا نشای دیر معذورت سرا علماء لگلدی لیکلی دی چه دا آغا سڑای دی چه کیم سڑای گیر رخی دا دی گیر رخیل مجرم دا پا بیت الله شریف کی مجرم دا دا دی روزه مبارک مخت مجرم دا دا پا تحجد و پا رجا کی مجرم دا
عزتمن ډیر معذرت سره دا سخت الفاظ مې پتو سه نه لوريږي او قسم ده هغه د قبر په کاند کې هغه تکلیف ما به پتو سه نه لوريږي چې کاند کې بیا کیم لړمون دی او کیم دی الله پکړ دی هغه ما نه در لوريږي زکه د ترخې خبره عرض کوم عزتمن الله پاک دې توفیق ته نصیب کی چې خلیا د اسلام موافق وګرځو علما ولي کل دي چې کایو سړای ګیره خروپه کی او بیا شیشه ته وکسي او بیا دای د خوخی اظهار وکي چې زه شایسته شوم او چې ایمان نه خلصي اظهار وس په دې مصیبات کې ګیر یم نو د خدای په خاطر ملګری ای دې ګنانا په دې غې زیکې توبه او بس په دې غې زیکې ورنه بدرنګولې خدای سره ډېرې طریقې دي الله په برس ونسی الله په پلیج ونسی بیا داسې بدرنګ کی چې بیا څګ لوس نه ورکوي نو دا بدرنګوله نه دی دا شو یستا د مدینه پاک اغه عظیم اغه عظیمه تخفه دو نو باید خلیا د اسلام موافق وګرځو الله د تو فکر ته نصیب کین دا مرکز دا د خیر خبره چې ورو خو دغه مرکزی برکات ته او دا زمان چرته نیک جوړوي دا دغه خلک د سرپرستۍ برکات ته نو الله د دې سره د نصرت تو فکر ته نصیب کی قسم ده چې زه په جماعت کې واخښت ولګم د سره مو احسان و نه کړو دا په قبر کې خپل زون ته مورونو جوړ کړه نو دعا نه بعد به بیا موري صاحب جماعت په براکه مدرسې براکه کې چې کی ما خبره کی نو سر بچشم به وسره منو د دې د جماعت نه خرڅوي او نه کړی کوي نه چاته په پیسې ورکوي ته بیا قبر کې گاټه وینې دای به په قبر کې گاډه وینې ان شاء الله نو الله پاک د تو فکر ته نصیب کی چې تو بعد زړه نه وبسو معذرت غوړم خبره مې سخت وکړې او بیا خپل صاحب ته عرضه کوم چې انده د پر داس یو سور کې عالم ورغړه چې اوزې خوېګوي او شیرین یا یو خسور کې بیان کې نرم مو معاف کا زبړایما نو دوا ملټه ملګری خپل سرینا ټیټ کې په خپل ګنای باندې مافیا والو غړو بیا به دعا کو ان شاء الله استغفر الله هر ملګری خپل ګنای نه زون تر مخته کو قسم دی چې کا خاص یو کا عام یو مجرمون یو زب خپل ګنای نه زون ته مخته کوم ته سه خپل بے بالانا اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليك استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليك يا حي يا قيوم برحمتك نستعيذ يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا راحم المساكين يا راحم المساكين خدایا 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 سدې چې مې کړی نه دی خدا ګنای نه مرو دې دې قابل نه یو چې دې ګنای سره مې کی تو کېر تر شو چې تو دې کېر دې پری خول نه یو دای تو رحم دای تو کرم دای چې سره دې دومره ګندګۍ تم خپل کېر ته پری ګدې الله داد تو رحم داد تو کرم دا چی بید دا رحم و فرمیلو اللہ پھر سرا دے معافی کرم و مہربانی عرض رو فرمایا خدایا خدا مکتا دا پات دو چتا پو معافی غختل خوش علے گے مکتا دا پات دو چتا پو خوش علے گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا فرمان مبارک مکتا رسدلائی دا چتو تا دی مجرم سڑی اوز چی یا رب یا رب یا تو تا خوان در کوی چی مفی در غوڑی او بیا تا وی تا فرمائی چی سل ما تریدو انتا عبدی غوڑا چا غوڑی تا می بندائی مولا ای دی فرمان مبارک مطابق می گنای مفی غوڑو اللہ می مخانوی لو ای تو دی بدائی اچا دے گونڈی دے بدائی مخنوینو اچا دے غریب دے امیر بے دے تو دے بدائی بے کلا مخنوینو مولا
الله رحمان یا رحیم یا کریم یا کنن میک مافی ونو غلو ماف نشو زن کدان پوٹین کی میک دی شرم او میک دی زلط خطری دی چی آٹی میک ون شرمی گو او بالخصوص بیا قبر الله ډیر تیری دی په کې ډیر پرشنای دی تنهایی دی کنن معاف نشو مې دی قبر د سزوګون مخنه وینم مولا الله نن نه مې ته معافي او فرمای او خدایا مې دی درویغه دی ګنا نه توبادو او خدایا مې دی غیبت نه توبادو خدایا مې دی بد اخلاقی نه توبادو الله په موبایل کې چې کې مې بد اخلاقی دی مې زونونه سپارش کو ای دی بد اخلاقی لای به توبادو مې دې زونون ته دا نور لوريږي چې دا شایستا زوره ای ثبوت خطرناک عذاب کې رګیری وي خدایا دا مې نور لوريږي نن نن دې مې زونون پر راه راست ورولې الله ای مې نور لوريږي چې دې چرته پر وډې کې په غفلت کې مې کینې په غوګې کې او په غفلت کې دنیا نه لورسي او بیا میدان قیامت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې او شر به کې دایمه نور لوري کې الله نن مې زون پر راه راست ورولې الله تو رحمان رحیم ذات مهربان یې تیر کول په دیش په ورځ کې به بیگ سره سوالګری شریک وي نن قور لوت دی دل وی غور لوند میکته دی وا مو کارو کړی دی بیا دې په رمضان شریف کې داخل کړو الله چې سګ لوړ دی دنیا لا الله ته مغفرت تصیب کړي الله ته په لکه رحمت کې پټو فرمای اتر ګول چې بیگ روغلا په سه واغه مظلوم پلور مکتر مخته شو ډیر جار جی وکړ نه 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 ورلون دی نه نو معلوم چې کله به زه غورته ولود نه کېږم بیا به مې د څه ملاقات شي کده به شي مخکې د قبر نه الله مې نه روزي شي مخکې د قلات نه مې نه روزي شي دلته زه طالبون دي د پلور د سیره نه محروم شول یتیمون شول الله ته په پلرونو باندې رحم نازل فرمای آس پاس څومره مردګون شي وي قبر ته لړل دې عظیم شپې ورځې د خاطر الله ته مغفرت نصیب کې الله دې مخ کې حدیث دې خاطر چې کیم کسون مردګون ته دعا ګون غوړي بیا ته په بدل کې نه کوي ورکوي الله چې څومره دنیا په قبر کې پرتا دو چې مسلمان وي الله ته دې عذاب قبر نه آزاد کې الله په دې ایام کې خو ای دنیا بدشيون خپل قیدیون د جلی نازو دی خدا ته خو رحیم یې کریم یې ته د قبر قیدیون خدا د عذاب نه آزاد کې الله رحمان رحیم ذات مهربان یې خدا مک پر راه راست ورولې الله مک اخلاق ټیک کې مک اخلاق شایستا کې الله مک د خپل علما به سره د مدرسې مساجد سره تعلق شایستا کې دا بدارس دا مک ته اسلام ارز دا کوي دا مساجد مک ته رکوع سجدا ارز دا کوي تو فکر وکې خدای پاک چې د سره هم کوي او کو د سره هم دردای او کو الله مک د ټولو ګناي معفي غوړو خاص کر چې د مظلوم خلک امداد مګ نه وکړای دی مګ خصوصا معافي غوړو مګ د سترخوان خو د ظلم یار کې سب نعمت نه وي نه معلوم چې د چا یتیمون بو کیم خلات وي نه معلوم د چا مساکین بو کیم خلات وي د مود غونډیون بو کیم خلات وي الله دې جرم خصوصا مګ معافي غوړو الله تو فکر ته نصیب کې چې خپل غونډیون امداد وکړو د یتیمون امداد وکړو د غربا او مسکین امداد تو فکر ته نصیب کړو خدایا خدایا دومره کسون دلته نوستي دا د چا د ملک په دروازه کې نه دی مولا دا چا ایم پی ای وي منه ته نه دی رغلی مولا دا د رحمت شپې په تیرې دلې دی د مغفرت شپې په تیرې دلې دی مولا ورسته کې خطب چې جهنم ته واجب آغاز او د خدای می خطو ته رکوع سجده کو چې دا سره می چې په دا ورځ شپې کې پته شوی دی مولا الله جبرائیل امین به دعا کړی دو چې رمضان شریف په چا تیر شي معاف نشي په زه ده خړوي مخته خړوي
دی دی شفیق نبی پا ایغی امین یلی دی اللہ دی دی پا دعا نموسو تے اللہ مفید لگوڑو کپ دیش پی ورزی کا معاف نشو بیاخ پا در بد قسماتی و اللہ دی بد قسمتی نموسو تے اللہ دی بد قسمتی نموسو تے اللہ جبرائیل امین جی کیما بد دعا کری دو ایغی بد دعا نموسو تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ایغی کیم امین یلی دی اللہ پا دی بد دعا نمیک پا تو پنا گوڑو سملگری دعا گونه غوخت دی چا بدای دی اللہ پا دستای بدال که اللہ چا نستای دی پا استای بدال که اللہ کچا کرزی نر وڑی وی پا در رمضان شریف کی خواه کرزا وڑی وی تا انتظار دی خو عید نباد پا متصلی دا غوگی نبوری گی چی بیا با کرزا وڑی رسی اللہ تا انتظام وی تا وکه اللہ دی مبارک شپی ورز پا خاطر بنده کرزا وڑی خدا کرزی تا اداو فرمائی ای بدی دور خدا بدای پا دستای بداله که جوڑ صورتی نا پیدو که اللہ دلتا سیک بیمرون رو غلی وی اللہ دی تو پا حزنه که دی صحت سکا می دی خدا بیمرون تا صحت ویر که اللہ کا سیک پا دا کره که بیمرون وی سیک پس پتله که وی خدا پا علم که چی چرتا بیمرون وی دی اسلام اللہ بہترین صحت ویر که دی غش پی ورزا دی خاطر ها الله میک ته دعا غونه چال نرسی رئیس الانبیاء چې کیمه دعا غونه امت ته پوره د خیر غوښتې دی پیغ خیر کې خسارو کې الله چې کیم شر نه پناه غوښتې دی شر نه میک ته پناه رو کې الله دې نه کې خلق په دعا غونه کې خسارو کې الله چې په دې لاندې شپې ورځ کې کیم کو سن تزا قبر ته ورغلی دی او الله قبر تزا خلات نه پتو پناه غوړو خدایا دی قبر دی اول در برو خدا پو تم ایک پناہ گوڑو اللہ پو مردگون رحم ہوکے اللہ دی قبر آغا کان دی مکتا سونکے خدا پو دی گرمائی کچھ داخل جامع دائی خود تو خود ہر ملگری پو زڑا خباری مک نرد سا گوڑو اللہ تو رزا گوڑو اللہ دی میدان قیامت کے دی رسوئے و دی زلط نا پناہ گوڑو اللہ چھ دا سے نوی چا ابو بکر و عمر وی لوڑ وی اگر تا کسی خدا چو وب نشور مگه اللہ نرد سن نگوڑو اللہ صرف سزو گونی مارو کوا دی کابل لیو چی بگی تو نا جنتی نگوڑو خدا صرف سزو مارو کوا صرف سزو مارو کوا داب دی احسان وی صرف شرموان ما خدا داب دی احسان وی اللہ زلط و رسوائی نا وزو تی خدا دنیا کے دی پچ کریو میدان قیامت کام پٹکے اللہ دے انبیاء پا مخ کام پٹکے اللہ تم پردے پٹکے اللہ میک دا ستوبا و بسو دا ستوبا ہم کبولا کے چی میک گنائی نا دے گے ڈگری نا یر کے اے میک گنائی نا دے عمل نمی نا صفا کے دے کرام الکاتبین فرشتے نا خدا یر کے اللہ تب میک ورحمے گے اللہ تب میک ورحمے گے خدایا دی مظلوم خلق امداد ہوکے دی بیوسہ بیکس خلق امداد ہوکے وہ جلے کی چکیم خلق پات کڑے کی تڑلی دی بالخصوص دی کیوبا پو جلے کی انگریزون سپی پو ورخلص کڑی دی اے میک تنکی طالبون داش پر سکولا کی چی پزلوانے کی تڑلی دی خدا نرہ رہائی نصیب کا خدا انگریزون تسزگون ورکا اللہ دی اسمون نتو تا غصاشا خدا کفر تا تو غصاشا امیک خاپزون امیک طالبون کیوبا پو جلے کی تڑلی دی اللہ تای دینا بدال اخلا افغانستان پو غرے کی چا طالبون دی اگا انگریزون خلاف جنگی گی خدا پکا ایغ دولتا مان دی بی پی انتظار وی خوان دی بی پی انتظار وی خدا تا دی ایغ نصرت و فرمایا خدا دی کڑو تای تسلی ورکا خیرے کی تای تسلی ورکا اللہ نے رفت خیرو والا دی اسلام رونو غالبہ کا پاکستان ملک دے مدارس ملک دائے دے مساجد و دے مراکز ملک دائے خدا اگا کی سرخدات دی اندین مخفوظ کا اندی خدا تخبل اللہم صلیتی ظالمین بے ظالمین اللہ داوے سرخدات کی انگریزون رو غلی دی دا سرخدات دی انگریز نمخفوظ کا عالمی دنیا کے پو مسلمون کیم تکلیفات شروع دی خدا پاکا عربی دنیا کے کیم تکلیف دائے حرمین شریفین تا دستر کافر رو غلی و چا منصوبی رو وڑی وے اللہ منصوبی ناکام کا اللہ پروگرامی نای ناکام کا دستر خنزیر دی کفر بدماش خدا آغا سعودیہ تا رو غلی و چا پروگرامی نای مسلمون تا ورکرل پا دباو کی مسلمون رو وستل خدا دی عرش نای دی خلاف فیصلی و کا منصوبی ناکام کا دی حرمین شریفین حفاظت و فرمایا
د مراکز د مساجد د مدارس د منتظمین ته حافظ شه. الله پاکستان ملک د ټولو شرورو نه محفوظ ولره. خدا افغانستان د کفر نه آزاد کا. دنیا کی کم ملکینا کفار تسلط لندر وستل دی. الله زر نظر د اسلام پر رڼو آباد او فرمایا. حضر مجلس ته خدا چا کیم تکلیف وروړی مو به دریت کړی نه وي زونون به وي ودینه به غوړي. الله بهترین جوړه انتظام ته وکړه. اچا به بل بچی نه وي بهترین الود دینه به ته نصیب کا. اچا چې وي خدا نه کمال استر کا نه کمال استر کا. اچا به غربت وي خدا انتظام یې وکړه. خدا اچھا بو دی عید انتظام نے وچ عید تو پر اس طریقہ جڑا کی. خدا مالداری تا توفیق ور کا چے غریبوں نے نصرت ہو کی. خدا مکت توفیق روکا چے دے غربا و امداد ہو کوئی دی عید ای مکس را وزلے گی. ای دی پر شمای ور جمعتا دی مکس را وزلے گی. خدا داس توفیق ارتا نصیب کا. اللہ رحمان و رحیم ذاتی دا دعا گونے قبول کا. کنی قبلوی مکس زیرشتا کنی قبلوی مکس واشتا. خدا دیکھا پیس صاحب دیکھا دیا والی میاشتا مصر لگیا والی خدا تو تا پتا دو چی بار باری وی و دی غوختا چی کوندی دا دعا گونے قبولی شی دا بار قبول شی که قبولی نکی مکس واشتا. خدا مک بیایی چی قبولی کا. دیکھا فیزون دا خاتم وکلو. الله میگی چې لفظ یې قبول کا. څوک پکې شریک شول رکوع سجده یې قبول کا. دا نن چې څوک رغولی دی خدا دې هر ملګری ته دې هر قدم په بدل کې خپل رضا ورکا. خدای پاکه دنیا ورکا آخرت ورکا. الله دنیا ورکا آخرت ورکا. الله میک ته ټوله ته دنیا او آخرت دواړه نصیب کا. ای دنیا فتح رو ولا خدا د آخرت رسوایی نام وستا. الله د دعاګونه قبول کا. هر لفظ قبول کا چې نه قبول وي به بیگ سکړای شو وای بیگ یقین دې چې تبه قبول وي. الله یې جمیش پادو. الله دې مغفرت او دې عذاب نه زده ول امانس کې شپادو بولا چې په دې شپه نه فیصلانه کې. خدا غو می خو نن ډیر امید ده. امی خو نن ډیر امید ده. الله فیصله وکا. الله دې خیر فیصله و فرمایو. ټول عالم کې دې خیر فیصله وکي. الله فتح رو ولا الله نور ولا الله دې کفر ظلمینا. اللهم سلط الظالمين بالظالمين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخالف بين كلمتهم. اللهم زلزل اقدامهم وخرب بنيانهم. خدا دا مدرسه دا جماعت دي ټول مدارس ټول مراکز په شمول آباد کا. وصلى الله تعالى على خيرات.